محترم عرض میں لاکو ابو بکر صدیق دارو دا دور میں بعد حضرت عمر دارو یو پیرا دروازو ٹکولا دیو آبے چسو کی نو دروازے تو ٹکولا وسو کی دروازہ باندھے آبے ہوتا ہوئی دا بہارنا امیر المؤمنین دیو ہوئی زہر عمر بن خطاب امیر المؤمنین وصل راغلی ویجی خدمت لراغلی مستاسو خدمت لا کسا خدمتی زمان لائق چوی کم اگو تو کم خلق چی خدمتون لراجی پل نمون نالی پل مرتبی نخی تمہارا پل مرتبی خیلی زخو پلان کیم عمر تنہو پوش دیاری اچھی سر دیری دویتا سب سبق ملاوی دا درس ملاوی دا ایو بخبل زان بدلو حدیث رضا اللہ بدل ولا تقولاكو أباكين ولا لوخي منزل أبو بكر صديق دارو دنیا نتلی رحلت کرے عمر دارو جاڑی سترگو نوخ کی بیگی ابی و تاجیب خبر کرے زان ملامت کئی سترگو نوخ کی بیگی بیا کپڑی منزلے اڑی و تواغل سالری و تفوق کو روٹے و تفقیقلی زی و تجارو کو دا وقت امیر المومنین دے بادشاہ دے عرصی و لوکڑو بے روٹے رواغا صحابے لپخلے کے ورکی یہ نوڑے و لورکی او نوڑے راشکی و پخلے کے ورکی ابیلا ابے روٹے و پڑھلا ابے و دوئی وی اللہ نے پہے نوجوان باندے رحمو کی روزانہ پر آتو دا دو کارو راسی زمان روزانہ خدمت کرے دا ٹول کارو نے ہمارا کولی ما تے خپل نم نه خودلې ما ته خپل نم نه خودلې حضرت عمر تنهو حیران شو و تو پتہ ولګی دا شخصیت څوک و دې بابه تا ته معلوم نه ده تا ته خونم نه خودلې تا له خونم نه درځي خدا ټول عربي پیژني چې امیر المؤمنین خلیفہ اول حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ چنود دا دنیا نے رحلت کرے دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا اجرہ کی وداغا پا کور کی وسر جو سن پسند دفن چوئے محترم داو دا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا رعایہ سرا دا عوام سرا جن تیرے ولو طریقہ